سلام درنو لیدونکو تاسو د آشنا ټلویزیون د نړۍ د مهمو روانو پیښو کې د سوری د جګړې او د سوری د حکومت په وړاندې د متحده ایالاتو د احتمالي پوځي عملې په هکله باندې وروستي معلومات اورئ. خو لومړی د افغانستان د امن په تړاو باندې ځینې مهم خبرونه لرو. افغان چارواکو ویلي دي نن په هرات ولایت کې د یوې مظاهرې په وخت کې پولیسو د ایران د قونسلګرۍ مخې ته یو مظاهره کوونکی ویشتلی دی او وژلی دی. د هرات د امنیه قومندانۍ د معاون عبدالحمید حمیدي په وینا سلګونه کسانو د ویزې نه ورکولو له امله د ایران د قونسلګرۍ مخې ته لاریون کړی و. د حمیدي په وینا امنیتي ځواکونو بالاخره په ډزو لاس پورې کړو چې یو پکې مړ شوی دی او درې نور زخمیان شوي دي. دا تر اوسه نه ده معلومه شوې چې امنیتي ځواکونو ولې په لاریون کوونکو ډزې کړي دي. یو شمیر خلکو غوښتل د دې حالت نه په استفادې ستونزه رامنځته کړي. اوس زموږ ځواکونو نظامي مداخله وکړه او په پیل کې یو شمیر زخمي او یو تن مړ سو. اوس وضع آرامه سوه. ګونه افغان ځوانان د بیکارۍ د وجې نه کوشش کوي چې د کار موندنې په نیت ګاونډیو هیوادونو ایران او پاکستان ته لاړ شي. او بل مهم خبر دا دی چې خبری راپورونه البته د پاکستانی چارواکو په وینا باندې وایي چې پاکستان د طالبانو یوه اووه کسیزه ډله نن شنبې د زندان نه په دې نیت خوشې کړې ده چې په افغانستان کې د سولې د پروسې سره مرسته وشي. د پاکستان د بهرنیو چارو د وزارت یوه اعلامیه کې ویل شوي دي چې د دې دپاره چې د افغانستان د سولې او بیا پخلاینې زمینه جوړه شي د پاکستان دولت او اووه طالب بندیان خوشې کړي دي. د همدې وزارت یو ویاند هم ویلي دي چې په دې بندیانو کې جګپوړی طالب قومندان منصور دادالله هم شامل دی. سیاسي مبصرین په دې باور دي چې که څه د طالبانو سره د پخلاینې په بهیر کې دا ډول طالب جنګیالیو خوشې کول ګټور نه حسابیږي، مګر په مجموع کې د امن راتلو د پاکستان د ښه نیت په توګه د افغان بندیانو خوشې کېدل کیدای شي ګټور تمام شي. په دې اړه به یو څو مهمې پوښتنې چې خامخا تاسو سره مطرح دي اوسمهال د خپل میلمه د ولسي جرګې د پخواني غړي عبدالجبار شلګری صاحب سره شریکې کمه. شلګری صاحب تاسو ته سلام وړاندې کوم. زموږ غږ انشاءالله اورئ. زه به پوښتنه ورسره مطرح کړم چې ولې دا طالبان د افغانستان دولت ته ونه سپارل شو؟ مننه اشنا صاحب، زه خپل سلامونه استوم. تاسو په جریان کې یاست له ډېره وخته د افغانستان د حکومت یو له غوښتنو اساسي غوښتنو چې پاکستان د حکومت سره مطرح کولې په پاکستان کې د طالب بندیانو ځینې هغه بندیان چې د افغانستان حکومت غوښته د هغوی د خوشې کولو غوښتنه وله. موږ وګورو تعصب سره تر اوسه خو دا هم نه و پاکستاني مقامات دې ته نه و قاعد سوی ډیر وخت دا وعدې ورکړې هغه بندیان چې د افغانستان حکومت غوښتل هغوی خوښ نه سولل. وګورو چې دغه بندیان اصلا غواړي هغوی افغانستان ته راځي او که هغوی بیا هم لکه د تیرو په شان باندې که د پاکستان له جیلونو نه خلاص بیا پته نه وي چې هغه بېرته د مصالح طالبانو سره درېږي، هغوی سنګرو ته ځي او یا خو اوس هم په قطر کې د هغوی دپاره یو د امن فضا رامنځته شوې ده. تاسو په جریان کې یاست ځینې لوړپورې چارواکي د خپلو فامیلونو د خپلو د کورنیو سره قطر ته ځي، هلته د قطر حکومت ورته ټول سهولتونه اماده کړي دي. موږ وګورو چې دغه بندیان تر کومه پورې د سولې په راتلو کې بل شلګری صاحب ډېر وبخئ. دغه بله پوښتنه مې دا ستاسو د وینا مطابق کې وافه غواړم چې ستاسو خبرې مې بندې کړي چون وخت کم دی. دا ستاسو د وینا مطابق د منصور دادالله نوم هم په دې خوشې شوو بندیانو کې شامل شوی دی. لږ یې واضح کوی وایي چې دغه بندیان چې اوس خوشې شوي دي دوی په خپل سر باندې اوسي او که آیا د افغانستان د دولت د توقع او یا ستاسو د توقع مطابق بیرته خپل هیواد ته ستنیږي او د سولې په بهیر کې به بیا کومک وکړلی شي؟ زموږ او د افغانستان د خلکو افغانستان د حکومت او ولسمشر غوښتنه خو همدا وله تاکید په دې باندې وه او د هغوی له دې اقدام نه هدف هم دا و چې دا به افغانستان ته راځي او یا به د سولې په راتلو کې عمومي ده او واقع کېږي او هغوی به مصالح مخالفین د خبرو دپاره آماده کوي. اوس نسو ویله ډېر کم وخت وتله ده وګورو چې آیا دغه بندیان رښتیا هم د سولې په راتلو کې اول دوی غواړي چې د افغانستان حکومت سره سوله وسي
او یا که غواړي څومره تاثیر لري د مصالح او طالبانو په صفوفو کې د دوی اثر او رسوخ څومره ده چې هغه دې ته قانع کولی شي چې هغه راسي د سولې خبرو ته. په مجموع کې افغانان که هر څوک او په هر ځای کې هغوی له بند نه خوشي کېږي، دا د افغانستان د خلکو لپاره یو ښه خبر ده. خو توقع هم دا وه چې د دغو بندیانو د خوشکولو په نتیجه کې په افغانستان کې جنگ ختم شي یا صلح راسي. دا پښتنه به هغه وخت ځواب کړي چې ووایو چې دا طالبان بیا هم جواب مې واخیستو. مننه شلګری صاحب. یو بله په همدې اړوند باندې لږ لنډ جواب مې پکار دی، بیا بلې پوښتنې ته راځو چې هغه هم ډېره مهمه. اصلا دغه که چېرته دا ډول بندیان فکر کوي چې د پاکستان نه خوشي کېږي، اصلا د دوی د ژوند تضمین څوک کوي چې بیا بیرته څوک نه ځوري یا نه بندي کوي یا نه ورکیږي؟ بیا دوی موږ تر اوسه دوه درې ځلې همدغه بندیان د افغانستان د حکومت په غوښتنه باندې خلاص شوي دي. هغوی اصلا افغانستان ته راغلي نه دي، نو د ځورولو سوال به یې هغه وخت چې هغوی خپله د افغانستان خاورې ته راسي بیا سړی کولی شي هغوی ځورېږي که نه ځورېږي. صحیح. یو آخري پوښتنه چې مې مخکې ذکر کړه شلګری صاحب، چې ډېره مهمه ده، ستاسې نظر او دوستانو چې ملګري دي غواړم چې په دې باندې لیدونکي پوه شي. د پاکستان دې ډول ګام سره چې دای د افغانستان دولت ته نه دي سپارلي، خامخا به د افغانستان دولت او د سولې شورا په دومره خوشحاله نه اوسي. بیا هم څه ډول یا کوم افغان طالبان به هغه وي چې د پاکستان سره په قید کې دي او د سولې په پروسه کې د پخلاینې کومک کولی شي خو تر اوسه پورې بندي ساتل شوي، داسې ویلی شي چې دا به څوک؟ داسې زه مخکې هم د طالبانو په صفوفو کې نه یم فاتح شوی، خو څومره چې د افغانستان د حکومت تمه او توقع وه د دغو بندیانو د خلاصولو په نتیجه کې، بیا هم زه وایم چې هغه څه چې هغوی توقع درلود یا د هغوی پیشبیني وله، زما په نظر باندې دومره به د صلح په راتلو او د جنګ په خاتمه کې دغه بندیان هم مؤثر واقع نه شي. صحیح. مننه عبدالجبار شلګری صاحب کورم ودان چې زمونږ بلنه منلې وه په دې مهمې مسلې باندې خپل نظر موږ سره لیدونکو سره شریک کړو. مننه تاسو نه. درنو لیدونکو، د آشنا ټلویزیون د فیسبوک په پاڼه کې د افغانستان او سیمې پاک له باندې ځینې مهم نړیوال او کورني خبرونه او معلوماتي رپورټونه لوستلی شئ. تر څنګ د پاکستان د لورې نه د طالبانو د خوشي کېدو پاک له باندې ګڼ شمېر دوستانو ناهیلي څرګنده کړې ده. وایي دا ډول همکاري د افغانستان په امن کې هېڅ کومک نه شي کولی، برعکس دا ډول کسان یې نور هم دې ته روزلي دي چې افغانستان وران کړي. درنو لیدونکو، ستاسو نظرونه د امریکا غږ د خپرونو د ښه والي سبب ګرځي. که چېرته د افغانستان سیمې او نړۍ پاک له کومه پوښتنه او نظر لرئ، نو هیله ده چې د امریکا غږ آشنا ټلویزیون د فیسبوک په دې پاڼه کې چې ګورئ موږ سره شریک کړئ. او د پاکستان نه یو بل خبر دا دی چې یو پاکستانی اسلام پاله بنسټپال چې امریکا یې په سر لس میلیونه ډالر انعام ایښودی دی، په رڼا ورځ په اسلام آباد کې د یو لاریون په ترڅ کې څرګند شو او هند یې یو تروریست هیواد یاد کړو. د وینا په وخت کې یې زرګونو پلویانو د پاکستان د اتومي سیال هند په ضد د جهاد نارې هم وهلې. دا لاریون د هغې ورځې په لمانځلو کې ترتیب شوی و چې د پاکستان په وینا په همدې ورځ په کال 1950 میلادي کې پاکستاني ځواکونو د هند د یوې حملې ځواب ورکړی و. حافظ سعید د اسلام پاله لشکرې طیبه ډلې مؤسس دی او په دې هم تورن دی چې په 2008 میلادي کال کې یې د هند په ممبئی ښار کې تروریستي حمله کړې ده او د درې ورځو په موده کې یې 168 کسان ووژل. او په داسې حال کې چې هغه په خپله په هر ډول برید کې لاس لرل ردیي، د هغې دا ډله په پاکستان کې په رسمي ډول له فعالیته بنده هم ده خو په غیر رسمي توګه زغمل کېږي. متحده ایالاتو په حافظ سعید چې په ازاده توګه په پاکستان کې فعالیت کوي د دې دپاره پرې 10 میلیونه انعام ایښودی دی چې که چېرته څوک د سعید د ګرم کېدو معلومات وسپاري. او په مهمو نړیوالو خبرونو کې لکه په د خبرونې په پیل کې چې ویلي، د امریکا ولسمشر باراک اوباما د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین اوس هم پر سوریې باندې د برید په برخه کې سره په مخالفت کې دي. دواړو مشرانو د نړۍ د شل بډایو هیوادونو یا G20 په غونډه کې پر دې مسلې خبرې هم کړې دي. دا چې وروستي انکشافات څه دي نور جزئیات به یې د حسیب الکوزي نه واخلو چې په سټوډیو کې موږ سره دی. مهرباني الکوزي صاحب. د آشنا تلویزیون ټول لیدونکو ته، د امریکا ولسمشر باراک اوباما او د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین اوس هم
پر سوریه باندې د نظامی برید په برخه کې اختلافات سر لري. ولسمشر اوباما د جمعې په ورځ په یو خبري کانفرنس کې ویل چې د ولسمشر پوتین سره خبري کاری او سپینې وې. خدای هم ویل چې هغه فکر نه کوي چې د ولسمشر پوتین سره خبري د روسیې په دریځ کې چې په سوریه کې د نظامی مداخلې سره مخالفت لري کوم خاص بدلون راولي. دواړو مشرانو په یو خبري کانفرنس کې خپل لیده کاته کاری او دوستانه وبلل. خدا واضح څرګندېده چې دواړه د سوریې په موضوع کې ډېر اختلافات سره لري. ولسمشر پوتین خبریالانو ته وویل چې د دمشق په مربوطاتو کې د سوریې د حکومت وسلوالو مخالفینو کیمیاوي وسلې کارولې دي او دا چې د سوریې پر حکومت باندې هر ډول پوځي اقدام به د نړیوالو معیارونو څخه سرغړونه وي. اجازه راکړئ چې دا در په یاد کړم چې له پوځي اقدام څخه یوازې د ځان د دفاع په خاطر کار اخیستلی شو او موږ ټول پوهیږو چې سوریې پر امریکا باندې برید نه دی کړی. دویم دا چې د امنیت په شورا کې پریکړه وشوه او یو غړي هیواد وویل چې چیرې پر سوریه باندې برید وشي نو دا به د دې معنا ولري چې برید کوونکی ځان د قانون څخه لوړ بولي. ولسمشر اوباما بیا وویل چې د ښاغلي پوتین دریځ به شاید د ملګرو ملتونو د مفتشانو د رپورټ وروسته چې د کیمیاوي وسلو پاکله څیړنې کوي بدل سي. خو ولسمشر اوباما وویل چې ښاغلي پوتین ته یې وویل چې هغه د دې تمه نه لري چې ښاغلي پوتین دې ورسره د سوریه په موضوع کې موافق اوسي. اما ولسمشر اوباما وویل چې دا مهمه ده چې نړیواله ټولنه باید یو ځای مخ پر وړاندې ولاړ سي. که امریکا، روسیا او نور هیوادونه پر یوې معینې موضوع باندې موافق هم نه وي چې د کیمیاوي وسلو استعمال ته څه ډول ځواب ورکړي، خو اوس هم دا مهمه ده چې ټول یو ځای کار سره وکړو او د شخړې کلې خواوې وهڅوو چې دا بحران حل شي. د امریکا ولسمشر باراک اوباما هڅه کوي چې د سوریې د تیرې میاشتې د کیمیاوي برید په ځواب کې چې د 1400 څخه زیات خلک پکښې وژل شول د نظامي برید دپاره نړیوال ملاتړ ترلاسه کړي. د 1400 څخه زیات خلک په کیمیاوي ګاز باندې ووژل شول، 400 یې ماشومان دي. موږ دا مسأله جالی کړې نه ده، موږ د دې کار نه د پلمې په توګه کار نه اخلو چې پوځي اقدام وکړو. اګه به اوباسي درته کوي. ولسمشر اوباما وویل چې د هغه هدف دا دی چې د کیمیاوي وسلو د عدم استعمال په برخه کې نړیوال معیارونه او نورمونه په ځای سي. خو ښاغلي پوتین بیا وویل چې د کیمیاوي وسلو استعمال د مخالفینو مسؤلیت دی چې غواړي نړۍ راوپاروي. زه فکر کوم چې هر څه چې د کیمیاوي وسلو په برخه کې شوي دي هغه د حکومت ضد جنګیالیو اقدام و چې غوښتل یې دنیا راوپاروي. ټاکل شوی چې د امریکا ولسمشر باراک اوباما به د سه شنبې په ورځ د امریکا ملت ته وینا وکړي او د کانګرس سره به د سوریې پر ضد د پوځي اقدام په برخه کې یو ځای کار وکړي. ولسمشر اوباما د جمعې په ورځ د چین د ولسمشر جی پینګ سره هم وکتل او هغه هم پر سوریه باندې د نظامي برید سره مخالفت څرګند کړي. هند، اندونیزیا او جنوبي افریقا د هغو هیوادونو په ډله کې دي چې په سوریه کې د هر ډول نظامي مداخلې سره مخالفت لري. ولسمشر اوباما وویل چې د نړۍ اکثرو مشرانو چې د جیشل هیوادونو په غونډه کې ګډون کړی و د امریکا د نتیجهګیرۍ سره موافق دي چې د سوریه حکومت کیمیاوي وسلې کارولې دي. آشنا صاحب مننه له کوزه سم معلوماتونه کور ودان راځو. نورو نړیوالو مسایلو ته استرالیایانو نن شنبې په عمومي انتخاباتو کې ګډون کړی او د توقع سره سمې د کارګر ګوند شپږ کلن حکومت پای ته ورسوه او محافظه کارانو بیرته واک ترلاسه کړو. د رایو نتیجې ښیي چې د ټوني اباد مخالفه لیبرال ملي ګوند د صدراعظم کیون روډ د کارګر ګوند ته ماتې ورکړې ده. په خپله سیاسي مخالف اباد او کورنۍ یې په سیډني کې د رایې ورکولو مرکز ته ورغلي و. دا عمومي ټاکنې په داسې وخت کې روانې دي چې تر دې درې میاشتې مخکې صدراعظم روډ په همدې انتخاباتو کې د کارګر ګوند د ښه موقف موندلو په هدف د ګوند دننه ښځینه صدراعظمه جولیا ګیلارډ د ګوند له منشیتوبه لرې کړې وه، خو سره له دې یې نن ټاکنې وبایللې او خپله ماتې یې ومنله. د امریکا غږ آشنا تلویزیون ستاسو نړۍ ستاسو په طریقه وړاندې کوي، نه یوازې د تلویزیون پر صفحو بلکې په فیسبوک کې د امریکا غږ آشنا تلویزیون پر پاڼې، په ویب سایټ کې د voanews.com/pakhto پر پاڼې، په ټویټر او د VOA افغانستان پر پښتو یوټیوب باندې د امریکا غږ آشنا تلویزیون تاسو ته نړۍ وړاندې کوي، هر کله او هر چیرې چې وغواړئ.
د آشنا ټلویزیون نه مهم خبرونه اوري. د افغانستان د سیاتامي وزارت د متحده ایالاتو د څار یا د تفتیش د ادارې غ راپور رد کړی دی چې وی د همدې وزارت اړوند د امریکا د پرمختیایي سازمان په پروژو کې فساد موجود دی. د عامې روغتیا وزیر سوریا دلیل وی د امریکا د پرمختیایي ادارې کومکونه هیڅکله د هغې له وزارت سره نغدي بڼه نه لرله او دا کومکونه یې د مصرف مطابق عملي شوي دي او دا کومکونه ډېر اغېزمن هم دي. وزیر سوریا دلیل ویلي د روغتیا وزارت مسؤولان دې ته چمتو دي چې هر ډول حساب خپل حکومت ولس او نړیوالې ټولنې ته ورکړي. میرمن دلیل د امریکا د څار یا تفتیش له نړیوالې ادارې چې په سیګار مشهوره ده غوښتنه وکړله چې په دې اړوند مخامخ خبرو ته کښېني. میرمن دلیل یادونه وکړه چې د تیرو 15 کلونو په موده کې د امریکا د نړیوالې پرمختیایي ادارې په کومک یې د افغانستان په 14 ولایتونو کې 450 صحي مرکزونه او 15 لوی روغتونونه جوړ کړي دي. وزارت صحت عامه اداري سیګار یا دروختیا وزارت باید د سیګار مؤسسه راوبلي چې له اسناد او شواهدو سره له موږ سره مخامخ په یو بحث کې کښېني. مذاکرې روی در روی با شواهد و اسناد با ما داخل مذاکره و یک بحث کاری شوند. دا یادونه ځکه وکړله چې د سیګار په نوم د امریکا د سر نړیوالې ادارې دا کړې وه چې د افغانستان د روغتیا وزارت سره د امریکا د نړیوالې پرمختیایي ادارې یا USAID لخوا کومکونه بیځای شوي دي او د یاد ادارې یې غوښتنه کړې ده چې خپل کومک ورسره بند کړي. رازو یوې بلې مهمې مسلې ته د افغانستان په اړه. افغان ځوانان د خپل هیواد د بیا جوړونې په هر ډګر کې تربل هر وخت نن سبا زیات فعال ښکاري. د هیواد دننه خو یې حتی مدني ټولنې سیاسي ائتلافونه او مختلف ولسي تحریکونه فعاله کړي دي. خو داسې ځوان هم شته چې د هیواد بهر تر لندنه یې په لسګونو بنسټونو کې ځان مصروف کړی دی او د یو لوی هدف دپاره شپه ورځ په درس ویلو، خیریه کارونو او سیاسي او مدني غونډو مصروف دی. دا ځوان په لندن کې میشت محصل ګلولي پسرلی دی. ګلولي پسرلی، ستړي مشي درته یم، پروګرام ته په خیر رالی. اشنا صاحب سلامونه او احترامات تاسو ته ټولو ګرانو وطنوالو ته وایم. مننه. یوه لنډه پوښتنه وکړم چې د یو محصل سیاسي فعالیتونو ملاتړي او مخالفین همیشه موجود اوسي، ستاسې په نظر باندې څه فکر کوئ چې یو محصل ولې باید په سیاسي او اجتماعي غونډو کې برخه واخلي؟ اشنا صاحب، ډېره زیاته مهمه ده چې یو درس ویل خو مهم دی چې یو تعلیم سړی حاصل کړي، د هغې څنګ کې باید سیاسي کارو کې سړی داخل شي چې هغې نه یو څه تجربه حاصل کړي. که سیاسي کارو کې زه داخل نه شم او یوازې درس وایم، هغه به ماته دومره ګټه نه رسېږي. زه باید په عملي طور باندې هغې کې ځان، لکه دا اوس چې دی دلته اوس مهم سیاستمدارانو سره زه ګورم، خلکو سره ګورم، یو لاین دین جوړېږي او ډېر څه یې زده کومه. نو ډېره مهمه ده چې هغه درس ویلو سره خوا خوا کې باید رازه لږ زره خپلو لیدونکو او اوریدونکو سره د داسې شریک ووایه چې د کوم هدف دپاره د ځان دومره زیات مصروف کړی دی او په څه ډول مؤسسو کې اصلا زیات فعالیت لري؟ زما مقصد خو دغه دی چې کله زه بېرته انګلستان ته راغلم، مقصد مې دا و چې خپل ژوند وساتم او یو سولیز او آینده خپل آینده جوړه کړم. خو چې کله دلته راغلم، مکتب ته راغلم، بیا کالج ته اوس پوهنتون ته، چې زما مقصد دا چې د افغانستان ته آینده کې خدمت وکړم او یو څه زده کړم، ځان سره بېرته ویسم او خپل نور افغان وروڼه تشویق کړم چې په هره برخه کې، که په سیاست کې، اقتصاد کې او نورو سپورټي برخو کې، خپل دا داسې یو موقع خدای موږ ته راکړی چې دا ډېر په اسانۍ نه کېږي او ډېر زیات تکلیفونه په لار کې تېر کړل چې راورسېدو. زما اصلي مقصد دا دی چې بېرته ورځ افغانستان ته ولاړ شم او خپلو خلکو او خپل وطن ته خدمت وکړم، ځکه چې افغانستان کې ډېر زیات مشکلات دي بدبختانه چې هلته اتفاق او اتحاد او ورورولي نشته. یوه پوښتنه چې خامخا ډېر ملګري او ستاسې مینهوال چې همدا اوس دې ګوري کېدای شي مطرحې کې غواړي به، هغه دا ده چې دا د خپل تحصیل او د دې دومره ډېرو فعالیتونو چې مدني او سیاسي ذکر کوئ ترمنځ موازنه څنګه اصلا ساتلی شي چې درسونه هم بې زیانمن نه شي، یعنې هغه هم سر ته ورسي او هم سیاسي او دغه اجتماعي هدف دې هم بیا پکې ترلاسه کړي؟ ولا زه خپله چې دی ډېر یو مثبت هغه لرم چې غواړم دغه درس هم وایم. درس خو زما مهم شی درس دی، بیا هغې نه بعد شی دا ټول شیان چې کوم څه په کې دومره هغه نه کوم چې اوس لکه دا درې میاشتې مې چوټي و دې وکړې، مې کارونه زیات کول، زیاتو کانفرانسو او ایونټو ته تلم، دا اوس چې دی درس مې چوټي کېږي بیا کمومه. نو هغه مې یو بلانس مې برابر کړی دی چې څه وخت لاړ شم، کوم شي ته کوم شي ته لاړ نه شم، هغه اړه لري چې څومره یو شی مهم دی. نو زه په دې پوهېږم که زه دا تا سره نن خبرې وکړم که وینه کړم دا وخت تېرېږي، دې په ځای چې تا سره خبرې وکړم خپلو جوادوال تا خپل پیغام ورسوم، نو دا ګټور معلومیږي. فال ګلولي پسرلی، کور دی ودان چې زما بلنه منلې و دې پروګرام کې، او په دې هیله چې یو ورځ خپل هدف ته رسیدلی اوسه او تاسو سره په خبرې وکړو. مننه. انشاءالله. زه تمنه شته. مننه.
درنو لیدونکو سعودي عربستان به د نړۍ د خرما په تر ټولو لوی فستیوال کې د دې هڅه وکړي چې خرما یې لومړی مقام لاسته راوړی دی. پلورونکي د بوریا دا په فستیوال کې د مارکیټینګ مهارتونه ښیي او د سعودي عربستان د ګوټ ګوټ څخه په سلګونو کسان د نړۍ د دې لرغوني صحرایي محصول د رانیولو په هڅه کې دي. دا رپورټ به په ګډه وګورو. د خرما سوداګری او پلورونکي د سعودي عربستان او د نورو عربي هیوادونو څخه د بوریادا خارتا کومچې د قیسم په ایالت کې موقعیت لري راغلي دي او غواړي چې د نړۍ تر ټولو ښه خرما واخلي. په دې فستیوال کې د خرما او د سوداګرۍ څخه تقریبا 2.5 میلیارد سعودي ریال لاسته راځي. د ملګرو ملتونو او د کرهنې د سازمانونو د احصایې له مخې کوم چې په 2008 کال کې ترسره شوې ده ویل شوي دي چې سعودي عربستان پس له مصر او ایران څخه دریم هېواد دی چې ډېره خرما تولیدوي. خالد الغیدان په بیروده کې د خرما او د فستیوال تنظیمونکی دی. هغه وایي سکل به د نورو کلونو په پرتله ډېره خرما خرڅ شي. اټکل کېږي چې سکل به د 2 میلیارد سعودي ریالو په ارزښت خرما خرڅ شي او د خدای شکر دی چې هغه خرما وي چې دې بازار ته راځي ښه کیفیت لري. په بورادیا کې د خرما فستیوال هر کال د روژې په میاشت کې ترسره کیږي او دا کار نورو ته د دې چانس ورکوي چې ډېره خرما واخلي او د خرما مربا ترې جوړه کړي. دا فستیوال سږکال د نورو کلونو په پرتله د روژې د مبارکې میاشت څخه 2 اونۍ وروسته ولمانځل شو. دا فستیوال د اګست په میاشت کې پیل شوی دی او د سپتمبر تر 20 پورې به دوام وکړي. بزګران وایي هغوی پر اخیستونکو باندې د رقابت په خاطر هم د جګې کوالټي خرما پلوري او د پلورنځیو څخه په دې ځای کې د خرما قیمت هم ټیټ دی. غایت وایي هغه د خپلو محصولاتو لپاره د ډیرو اخیستونکو پام ځان ته اړولی دی او د هغه ښه سلوک دی چې هم د خلکو او هم د بزګرانو په منځ کې ډیر شهرت موندلی دی. هغه شی چې د خرما په تجارت کې مهم رول لري صداقت دی. که ته د خلکو سره صادق اوسې نو هغوی هم پر تاسو باندې باور پیدا کوي. که تاسو د بازګرانو سره په خپله خبره ودرېږئ او هغوی ته پیسې په خپل وخت ورکړئ نو هغوی هم پر تاسو باندې باور کوي او په بدل کې تجاران د تبادلې په وخت کې پر تاسو باندې اعتبار کوي. نو همدا علت دی چې خلک مارکیټ ته مخه کوي. صداقت او اعتبار یو راز دی. د څیړونکو په وینا د سعودي عربستان په شمال ختیځه برخه کې د قیسم ایالت هغه ځای دی چې 6 میلیونه د خرما ونې پکې ولاړې دي چې د هغوی د جملې څخه نیمایي حاصل خیزه دي. رڼا دوراني خورزنګ د امریکا غږ آشنا تلویزیون واشنگټن. او نن به د نړۍ زیات پام ځکه د بونس آیرس ښار ته واوړي چې د اولمپیک نړیواله کمیټه به دا ښار د 2020 میلادي کال د دوبی د اولمپیک لوبو کوربه ښار اعلان کړي. په دې داوطلبۍ کې درې نور هیوادونه توکیو، ښارونه استانبول او ماډرید به نن په ارجنټاین کې د اولمپیک د نړیوالې کمیټې په حضور کې خپل وروستی غږم پورته کړي. دوی ټول د دې داوطلبۍ د ګټلو په نیت باندې په همدې اونۍ کې په ارجنټاین کې راغونډ شوي وو. په نږدې جهیلونو کې د فوکوشیما د اتومي بټۍ نه د راډیو اکټیو وړانګو د خپرېدو د اندېښنې سربیره هم توکیو د دې لوبو غوره ښار ګڼل کېدو. ماډرید چې د شرط ګټلو دپاره یې خپل د اولمپیک 2 برونز مډال ګټونکي لوبغاړي هم راوستي وو، خو د اسپانیې د اقتصادي ستونزو د اندېښنې وړ وې او د استانبول داوطلبي په هغه ښار کې د سیاسي وضعې په وجه باندې بې باوره شوه. خو لوبغاړو یې دا هیله لرله چې که چیرته دا ځل د دې نړیوالو لوبو کوربه یو اسلامي هیواد شي. د اولمپیک نړیواله کمیټه به خپل نوی رئیس هم وټاکي او د مخکني رئیس 12 کلنه دوره به پای ته ورسوي. او افغانستان د اول ځل دپاره د هینډبال د نړیوالو درې اړخیزو سیالیو کوربتوب کړی دی. په کابل کې د افغانستان، پاکستان او تاجکستان لویدي لوبډلو ترمنځ د دوستۍ جام د باسکټبال سیالۍ پیل شوې دي. وحیدالله فیضي ساپی په دې اکله تفصیلي راپور لیږلی او ګوري. په افغانستان کې د هندبال لوبه چې په کال 1940 لمریز کې پیل شوې له هغه وخت څخه راهیسې دا لومړی ځل ده چې د دوستۍ تر نامه لاندې د هندبال سیالیو د درې اړخیزو نړیوالو کوربتوب افغانستان کوي. په دغه سیالیو کې د افغانستان د هندبال د دوو لوبډلو په ګډون د تاجکستان او پاکستان لوبډلې هم برخه لري. د افغانستان د هندبال فدراسیون وایي چې دغه سری به په معیاري توګه ترسره شي او پکې د افغان داوران تر څنګ د ګډونوالو هیوادونو داوران به هم د لوبې پر مهال داوري وکړي. د تاجکستان، پاکستان او د افغانستان ملي ټیمونه به سره لوبیږي او زه تاسو ته اطمینان درکوم چې په ډېر وخت لږ وخت کې به د خیر انشاءالله مونږ به د سیف ګیم او د آسیایي لوبو نمایندګي به په افغانستان کې وکړو. کابل ته د راغلو هیوادونو لوبغاړي وایي که څه هم افغانستان د نړیوالو سیالیو د کوربتوب تجربه نه لري خو افغانان د دوی ښه میلمه پالنه کړي.
او دلته مونږ ډیر لکه امن مونږ تخکاری چې څنګه عام نیوز کې څنګه دی بار کې کم انفورمیشن نو هغه شان سچویشن نه لري بلکې دا پروګرامونه چې کیږي دا ډیر زبردستی او مونږ دلته دا ډیر انجوای کوو ان شاء الله. افغان لوبغاړي وایي دوی زیات خوښ دي چې په افغانستان کې د بهرنیو سیالیو د ترسره کولو شاهدان دي او هیله مند دي چې نړیوال په نور برخو کې هم دلته راشي. افغانستان کولای شي چې نور مملکتونه دعوت کړي او دلته ورسره لوبه وکړي. دا لوبې د نور مملکتو سره د پاړیکو باندې ډېرې ښې اغېز لري. چرواک وایي که څه هم دوی زیاتره وخت په نړیوال سلو کې له افغانستانه بهر ګډون کړی دی خو هیله مند دي چې وکولی شي وروسته له دې په افغانستان کې د نړیوالو سیالیو کوربتوب وکړي. د افغانستان د المپیک ملي کمیټې چرواکي وایي چې اوسمهال په افغانستان کې د بهرنیو سیالیو ترسره کولو وړتیا شته او هیله مند دي چې په راتلونکي کې هم دغه سیالۍ په افغانستان کې ترسره شي. وحیدالله فیصاپی، آشنا تلویزیون، کابل. د سپورتي خبرونو د پاره زو د نړۍ یو بل کونج ته د داغستان د جمهوریت د خاص هوای اور په خار کې د غیګنیونی یا پهلوانۍ په کلپونه کې ګڼګونه زیاته شوې ده. دغه سیمه په دې مشهوره ده چې غیګنیون کې د المپیک په لوبو کې اتلان شوي دي خو د سیمې غیګنیون کې د دوه لویو ستونزو سره مخ دي. یو ستونزه دا ده چې اسلام پاله وسلوال غواړي چې ځوانان وګماري او بله ستونزه یې دا ده چې د سپټمبر په میاشت کې به د المپیک نړیواله کمیټې فیصله وکړي چې غیګنیونه د خپلو لوبو د لیست نه وباسي او کنه. د شمالي قفقاز د افغانستان د جمهوریت د خاصاو یوروت د شار په داخله کې کومانډیشنه نه تسرو کیږي. دا تنکی ځوانان تمرین کوي او هور د ریچ کله چلویانسي نو د اولمپیک اتلان به ورنه جوړیږي. خود دوی د دغو هیلو د پوره کېدو په لار کې یو شی خنډ ګرځي او هغه دا دی چې د سپتمبر په میاشت کې به په ارجنټاین کې د اولمپیک نړیواله کمیټه په دې رایګیری وکړي چې غیژنیونه د 2020 کال د اولمپیک د لوبو په لیست کې شامل کړي او کنه. خو دغه یوازنۍ ستونزه نه ده، نورې ستونزې هم سته. کله چې دغه تنکي ځوانان لویان سي نو دوی د یو بل ډول ستونزې سره مخامخ کیږي. په دغه سیمه کې اسلام پاله وسلوال هڅه کوي چې هغه سپورټ مینان چې جسمان قوي وي د دې لپاره وګماري چې په شمالي قفقاز کې د یاغیانو په لیکو کې شامل سي. خو اسرالدین بتایوف چې د اربای خانوف د کلب روزونکی دی په دې نظر دی چې د المپیک په لوبو کې د اتلولۍ شوق دغه ځوانان د سختري زونه لري ساتي. یوازې زموږ کلب تر 2000 ډیر کسان لري خو په عمومي ډول په دغه ښار کې ډیر زیات کلبونه شته چې د غیږ نیونې لپاره دي. په دغه کلبونو کې چې کوم ماشومان تمرین کوي په حقیقت کې موږ د سختدریزۍ او تروریزم نه ژغورلي دي. سخت روزنیز قوانین چې د کرملن لخوا تمویلیږي د دې سبب ګرځېدلی چې د دغه سیمې ډیر سپورټ مینان د المپیک لوبو ته بریالي سي. د خاصاویوت شار چې نږدې 1,15,000 نفوس لري د المپیک په تیرو څلورو لوبو کې 8 د سرو زرو مډالونه ګټلي دي. خو د سړک نه ها غاړي ته د غیژنیونې په کلب کې ظهور باتایوف چې د اروپایي لوبو اتل دی اندېښنه لري چې که چیرې د غیژنیونې لوبه د المپیک د لوبو نه حذف سي نو دغه به اقتصادي اغیزه او منفي پایلې ولري. که چیرې غیګنیونه د المپیک د لوبو نه وویستل شي نو دا به دا معنا لري چې د ځینو ځایونو سره به مالی مرستې ونه شي چې په نتیجه کې به دغه کلبونه وتړل سي. که چیرې تاسې د غیګنیونې لوبه لرې کړئ، که چیرې تاسې د غیګنیونې ټول کلبونه بند کړئ نو دغه به جرایم ډېر کړي او ټګماران به ډېر سي او طبعاً چې دغه به د منفي شیانو د ډېرېدو سبب سي. خروسلان گرفت چې د شمالي قفقاز څېړنې د مرکز مشر دی وایي چې د هغو سپورټ مینانو شمیر چې د هغیانو له خوا ګمارل کیږي اوس کم سوی دی. هر لوبغاړی چې د یاغیانو سره یو ځای کیږي د دغه جمهوریت یوه ضایه ده. خو که چیرې موږ د خاصاویوت وضعیت د یوه یا دوه کلونو مخکې سره پرتله کړو نو هغه مهال ډېر یاغیان وو او ډېرې تروریستي پېښې کېدلې. د روسیې د فدراسیون په دغه سیمه کې دا مشکله ده چې د اوږدمهاله ثبات په اړه دې پیشبیني وسي. د اوس لپاره په خاصاوی رود کې د غیژې صنفونو ته په زرګونو ځوانان راځي چې ډېر پر انرژي دي او په المپیک کې د اتلولۍ هیله لري. خو په دغه ښار او د روسیې د شمالي قفقاز په سیمه کې د غیژنیونې راتلونکی بیا په المپیک کې د غیژنیونې د راتلونکي سره تړلی دی. د آشنا تلویزیون خپرونه په همدې سره پای ته رسیږي. تر بیا پخته سپارو.